ستړي مشي زه سنا صاحبم د نن سپتمبر ولسمې نړۍ ته وخت را سرګوري په افغانستان کې د طالبان حکومت چارواکي وایي په دغه هیواد کې د ټاپي پروژې عملی کار پیل شو. د پروژه کې له ترکمنستان د افغانستان له لارې پاکستان او هند ته د ګازو نلیکي غځول کیږي. په دې اړه نن ترکمنستان سره سرحدي سیمه کې مراسم جوړ شوي وو. د افغانستان له غاړې د طالبان حکومت لومړی وزیر محمد حسن اخوند په مشرۍ یو لوړ پوړی پلاوی ورغلی و. ترکمنستان هم خپل بهرنیو چارو وزیر او یو شمېر نور چارواکي ورلیږلي وو. د ازبکستان مشر هم ورغلی و. د طالبانو د حکومت ویاند وایي دا پروژه به په څلورو پړاوونو کې پاکستان ته رسیږي، خو د اوس لپاره به په افغانستان کې د ترکمنستان له غازو ګټه اخیستل کیږي. انشاءالله لندن نن وروسته به د ټاپي پروژې عملی چارې د افغانستان په خاوره کې پیل کیږي. د ټاپي اول فاز هغه تر هرات پورې رسیږي، چې د هرات په رسیدو سره به عینال کې په دې کې غاز هم پریښودل کیږي او دا غاز به د افغانستان د خلکو لپاره وي. دوم فاز د دې به بیا د هرات نه شروع کیږي تر هلمند پورې، هلته بیا د استفادې مرکز ورته جوړیږي او غنه به بیا هم خلک ګټه اخلي. او دریم فاز چې دغه کندهار ته رسیږي هلته بیا د دې نه ګټه اخیستل ممکن کیږي. او څلورم دا چې بیا دا د ګاونډي هیواد پاکستان تزی بیا هندوستان تزی او دا د سیمې لپاره د اقتصادي برخه کې د سون موادو د اسان رسد په برخه کې او د اقتصادي تړاو په برخه کې یو لوی پروژه و. الحمدلله نن پایل شو. صبیح الله مجاهد د دغه نلیکي ټول اوږدوالی 1314 کیلومتر دی. 1314 کیلومتر یې په افغانستان کې له هرات، فراه، نیمروز، هلمند او کندهار تیریږي. دغه نلیکه به په عمومي ډول 3 میلیارد متر مکعب ګاز لیږدوي. 15 میلیارد متر مکعب یې په افغانستان کې لګول کیږي. د دغه نلیکي په اوږدو کې 12 د فشار پمپونه لګول کیږي چې 15 به یې په افغانستان کې وي. زموږ همکار ببرک احساس د ترکمنستان او افغانستان له پولې راته وایي چې په دې پروژه کې نور څه دي. دا د افغانستان او ترکمنستان په پوله کې صفري نقطه ده. ها خواته ترکمنستان دی او دې خواته افغانستان دی. د ټاپي د ګازو پروژه دقیقا د همدغه نقطې نه شروع کیږي او تر هراته پورې غځیږي او بیا پاکستان او هندوستان ته ځي. دې سره سره د اورګاډي پټلۍ هم د همدغه ځای نه شروع کیږي تر هراته پورې ځي. او د اورګاډي د پټلۍ سره د برېښنا موزي هم هرات پورې غځیږي او دا غځی نه بیا پاکستان ته ځي. مبرک احساس په ترکمنستان کې د پروژې له پرانیستو وروسته د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی سره پر دې پروژې نورې خبرې وکړې. تاسو ولیدل چې عملا کارونه شروع شو، څلور غټې غټې پروژې شروع شوې. د ټاپي پروژې افتتاح وسوه، د ټاپ وسوه، د خطي اهن یا د اورګاډي د پټلۍ وسوه، همدارنګه د برېښنا د یو لوی سب اسټیشن افتتاح وسوه. دا ټول عملی کارونه دي او د ترکمنستان هیواد او افغانستان هیواد دواړو حکومتونو ژمن دي چې خپلو ولسونو ته عملي کارونه وکړي او ان شاء الله د دې پروژو اثرات په نږدې راتلونکي کې نور هم ښکاره شي. دا ښکاره ده چې ټول ژمنې د ترکمنستان له خوا وشول، د افغانستان له خوا کومې ژمنې شوې دي؟ هغه څه په افغانستان پورې اړه لري چې هغه د دې پروژو لپاره د مځکو ورکړو استعمالک ده، هغه د امنیت تامین ده، هغه په دې پروژو کې عملی همکاري ده. دا به ټول کیږي او په دې کې شک نشته چې سرمایه ګذاري ترکمنستان کوي، نو ځکه ډېر مسولیت دوی په غاړه واخیست. تاسو د استعمالک خبره وکړه، آیا هغه ځمکې چې استعمالک شوي خلکو ته پیسې ورکړې شوي دي کنه؟ دا خو اوس شروع کیږي قدم په قدم. په دې کې ډېره زیاته ساحه چې دغه حکومتي مځکې دي، هغه چې بیا په هغو کې ولسي مځکې راځي هغو ته به حتماً د هغوی حق ورکول کیږي. ستاسو ژمنې څه دي په دې پروژه کې؟ زموږ ژمنې همدا ده چې کوشش دا کوو چې هغه کوم قراردادونه چې سره کړي دي هغه ټول لیکل شوي دي، هغه باید ټول عملي کړو او په دې باندې کار شروع ده. الحمدلله هم د امنیت په برخه کې، هم د کار د بهبود په برخه کې، هم د کسانو د پیدا کولو چې له دوی سره کار وکړي، هم افغانانو ته د روزګار په برخه کې اول کوشش همدا ده که برېښنا ده، که ګاز ده، او که د اورګاډي پټلۍ ده چې ګټه افغانانو ته ورسیږي.
نو په دې اړه د نور خبرو لپاره سره اوس ایمل پسرلی په استودیو کې دی. پسرلی صاحب، دغه ټاپي پروژه څو ځله پرانستل شوې ده، اوس یې فرق له پخوا سره څه دی؟ لکه څنګه چې تاسو ویل، څو ځلې پخوا ده پرانستل شوې ده، یا افتتاحیې دوی ویل چې شوې ده، یا تړونونه سره کړي دي. په لومړي ځل باندې د طالبانو په لومړۍ دوره کې د هغه وخت د دوی د بهرنیو چارو وزیر وکیل احمد متوکل و چې له ترکمن چارواکو سره یې په دې تړاو خبرې وکړلې. بیا د ولسمشر کرزي په وخت کې و چې هغه وخت کې د هند او پاکستان او ترکمنستان ولسمشران هم راغلي وو. آصف علي زرداري د پاکستان ولسمشر و، دوی پرې خبرې وکړلې. بیا د ولسمشر غني په وخت کې دوه ځلې په دې باندې خبرې وشولې، او د پرانستي یادونه وشوله. خو هغه ټولې هڅې تر ډېره په دې راڅرخېدې چې مالي لګښت به له کومه کوي، پانګونه به پکې څوک کوي، او څه ډول به دا پروژه پر مخ بیایو. خو په افغانستان کې هغه وخت د ناامنیو له امله دغه پروژه عملا نه پیلېدله. اوس توپیر دا دی چې طالبانو، لکه څنګه چې ښاغلي متقي وویل، عملا یې دا کار پیل کړی دی، او ځینې عکسونه خود سم ښیي چې یو څه کار هم اوس پیل شوی دی. او نن په ترکمنستان کې د ځینو پروژو، نورو پروژو چې بابر کې اساسي یادونه وکړه، د هغو پیل هم وشو. د پاکستان او هند اړیکو ته په پام دغه پروژه تر هند رسیدلی شي؟ دغه لوی سوال دی چې هلته خلک ګوري. لکه څنګه چې ښاغلی مجاهد مخکې وویل، په لومړي پړاو کې تر هراته پورې، بیا به تر کندهار راځي، او درېیم پړاو به تر سپین بولدکه پورې رسیږي، او بیا به پاکستان خواته ځي. په پاکستان کې خپل اوس هغه حالت ته چې یو وخت په افغانستان کې نامنید په پاکستان کې، دغه راز دغه نامنید په پام سره د پنګونې یو لوی دغه به وي چې څوک به پنګونه کوي. او له هند سره لکه څنګه چې تاسو یې یادونه وکړه، له هند سره د پاکستان اړیکو ته په پام سره، دا چې هند به وغواړي چې له دغه لارې دا ګاز ترلاسه کړي که نه، دا هم یو لوی سوال دی. خو دغه ټولو خبرو ته په پام سره سره، هند او پاکستان دواړه انرژۍ ته تږي دي، نو امکان لري چې که افغانستان غاړه کې دا نلیکه تېره شي، هغوی به هم بالاخره ورته زړه ښه کړي. ایمل پسرلی، کور ودان.